السلام علیکم ګرانو دوستانو امید کوم چې تاسو بخیر او په دې نننۍ ویډیو کې به موږ د پیرنٹ اینڈ لینک ګورو چې دا په دې افټر افیکټس کې دا څنګه یو دا کار څنګه کوي او د فنکشن څه دی نو راځي چې ګورو یو کمپوزیشن ما غوښته دی ټول اول به دا کار وکړم چې دلته به راشم کمپوزیشن چې تاسو واغېستلو نو دلته به زه راشم او دلته به زه یو سالډ واخلم سالډ به څنګه اخلئ رائټ کلیک کوي او نیو ته لاړ شئ نیو کې سالډ باندې کلیک کوي زه به داسې چلو کوم چې تقریبا دا به 210 به واخلم یو سکویر غونته کې به والم ستاسو خوښه ده چې تاسو کوم سایز اخلئ خو دا صرف السټریشن دپاره زما په خیال چې یو سکویر به ښیي دا ګرین شولو او اوس به زه یو بل والم بل به چې دی که نه دی نه لږ ورکوټی واخلو او د هغې کلر به موږ بدل کړو د هغې به موږ رنګ کړو دا یو به کړو پیرنټ اینډ لینک بیسیکلی دا کار کوي چې تاسو یو دوه آبجیکټس چې دی که نه هغه لینک کولی شئ ښه اگزامپل به زه دا درکړم چې لکه تاسو ایمیجن کړئ چې یو پلار دی او یو زوی دی هغه چې پلار څه کوي هغه به هغه زوی به هم هماغه شی کوي هماغه کار به کوي خو ظاهر ضروري نه ده چې کوم کار هغه زوی کوي هغه به د هغه پلار هم کوي هغه شانتې په دې اگزامپل کې موږ داسې وکړو چې فار اگزامپل تاسو داسې وکړئ چې دا بلو چې کوم موږ سره دی دا لکه زوی شولو ټیک ده او دا ګرین چې کوم دی دا شین چې دی دا پلار شولو نو اوس به داسې کار کوو چې دا چې کوم موږ سره پیرنټ دی دا ګرین باکس دی دا چې څه کوي نو موږ غواړو چې دا زوی هم دا هماغه کار وکړي چې کومه دا پیرنټ کار کوي دا به څنګه کوو دا به داسې کوو چې تاسو که دلته راشئ او دلته وګورئ نو هغې کې تاسو سره پیرنټ اینډ لینک آپشن به وي ټیک ده که نه وي تاسو سره آپشن نو تاسو به داسې چلو کوئ چې دلته به راشئ او دلته راشئ او د کالمز ته راشئ او دلته به پیرنټ اینډ لینک باندې کلیک کوئ نو تاسو سره به دا آپشن راشي دلته ها اوس به څه چل کوئ چې دلته که تاسو وګورئ نو چې اسانه طریقه دا ده چې دلته رائټ کلیک کوئ دا ډراپ ډاون باندې کلیک کوئ او دلته به چې کوم بل آبجیکټ تاسو ایز ا پیرنټ سیټ کوئ د هغې باندې کلیک کوئ نو موږ سره هم فلحال خو موږ سره دوه دي یو پیرنټ دی یو چایلډ دی نو موږ به چې دی که نه دا ګرین چې کوم دی دا موږ پیرنټ باندې سیټ کړو نو دلته به تاسو پیرنټ سلیکټ کوئ ټیک شو بل تاسو دا کار کولی شئ که دا نه کوئ یا تاسو سره که ډېر آبجیکټس وي او هغې کې سړی کنفیوز کېږي هغه ټول سلیکټ کوي او دا یو چې کوم دا ګول ګول چې تاویږي دا نشان چې دی دې ته وایي پک ویب به راولئ او تاسو به هغه چې دی که نه دلته راوړئ او په دې باندې چې کوم پیرنټ تاسو سیټ کوئ په هغې باندې به ډراپ کوئ نو هغې اټومیټیکلي هماغه کار وشو چې کوم موږ وختي کړی اوس به څه وکړو اوس بیسیکلي انیمیشن په دې لاسه نشته دی دا صرف موږ پیرنټ اینډ چایلډ موږ سیټ کړو انیمیشن به پې څنګه لګوو انیمیشن به موږ وایو چې ظاهره ده په پیرنټ باندې ولګوو نو چې په پیرنټ باندې ولګوئ نو تاسو لیټ سې دا موږ د روټیشن ټاګل کړو ټیک ده دلته نه 2 سیکنډو یا 3 سیکنډو کې به موږ وایو چې دا چې دی که نه یو روټیشن پوره یا 2 روټیشن دی پوره کی یا یو روټیشن ټیک ده نو چې دا وشولو تاسو اوس واپس راشئ نو تاسو چې انیمیشن پلی کوئ دا به څه داسې قسم کې انیمیشن تاسو راشي بل دا کار کولی شئ چې دا اوس ظاهره ده دی کې تاسو دا لږ به تیز کړو بیا به وګورو یا زه داسې به وکړو چې همدلته به دا موږ د یو په ځای موږ دا 2 روټیشنز کړو دا به لږ تیز تاویږي ټیک ده ها اوس به دا موږ کوو چې ظاهره دا خو لینک شولو خو موږ وایو چې په دې دا چایلډ چې کوم دی دا یو په دې باندې هم انیمیشن ولګوو نو انیمیشن به په هغې څنګه لګوئ سمپلی دلته راشئ او دا هم روټیټ کوئ ټیک ده دا روټیټ کوي دلته دا موږ څونه کړی 2 کړی زما په خیال دلته به 4 کوي خو دې ته به اوس تاسو ګورئ چې ما چې څنګه ویل چې پیرنټ چې دی هغه چې څه کوي چایلډ به هم هماغه فالو کوي خو ضروري نه دی چې کوم کار چایلډ کوي هغه به پیرنټ کوي نو همدغه مثال دلته دی چې دا اوس موږ انیمیشن پې ولګولو نو
child چې کوم دی هغه به 4 راوندز اخلي او پیرنٹ به چې دی کنه هغه به 2 راوندز اخلي خو child به هم پیرنٹ فالو کوي په څه کې په روټیشن کې هغه به چې کوم طرف ته موف کیږي هغه به هماغه طرف ته هماغه پسې به ځي دا اوس وګورئ تاسو سوري دلته چې دی دا 0 کوي او دلته به اوس 4 شي نو دا وګورو ټیک ده دغه شان هغه روټیشن کوي لګیا دی ټیک ده نو دا تاسو سره یو ډېر ښایسته انیمیشن غونډه کې راتلی شي د دې مقصد دا دی چې تاسو یو دوه آبجیکټس یا مور دین 2 چې دی هغه تاسو لینک کولی شئ هغه ایز ا چایلډ سیټ کولی شئ او یو پیرنٹ آبجیکټ چې دی هغې سره لینک کولی شئ نو چې پیرنٹ آبجیکټ څه کوي هغه به هغه چایلډ به هم هماغه فالو کوي ټیک ده د دې اوس یو بل اگزامپل موږ ګورو یو پریکټیکل اگزامپل موږ ګورو اوس که زه دا اخوا کومه فار ایگزامپل دا اخوا کوم او داس چلو کو چې موږ یو څو د پلانټس اگزامپل به موږ واخلو ټیک ده اوس چې دی ما یو څو د السټریټر والا یو څو ایمیجز راواخیستل او دا ما کوم ځای نه راوړي دا ما پیکسبې نه راوړي لینک به زه په ډسکرپشن کې درکړم تاسو به څه چل کوئ چې تاسو که تاسو سره خپل ایمیجز اورېډي نه وي تاسو داسې چل کولی شئ چې تاسو پیکسبې ته تللی شئ زه به تاسو ته وښیم دلته او هلته به چې دی که نه تاسو راشئ په ویکټرز باندې به کلیک کړئ دلته ویکټرز باندې چې تاسو کلیک کوئ نو تاسو هر څه شي هغه سرچ کړئ فار ایگزامپل ارت ٹھیک ده هغه چې اوس تاسو راوړو نو ما پکې دا یو کړی دی خو زه لیټس گو فار دیس ون دا یو به موږ وکړو دا چې تاسو وکړو نو دلته نه تاسو چې تاسو پکې اکاونټ وي نو تاسو دا فری ډاونلوډ کولی شئ ټیک ده فری ډاونلوډ ته چې تاسو راشئ نو دلته به تاسو دا ویکټر ګرافیک به سلیکټ کړئ او بیا به ډاونلوډ کړئ دا به موږ سیف کوو سیف کول نه پس به موږ څه کوو چې تاسو به لاړ شئ اډوب السټریټر ته السټریټر کې به تاسو څه وکئ چې تاسو به راشئ او تاسو به هغه فایل چې کوم موږ اوس د پیکسبې نه ډاونلوډ کړو د هغه ویکټر فایل هغه به تاسو اوپن کړئ هغه به تاسو ته دلته یو ایز ا ایکسپلورر غونته کې فایل لګي ټیک ده ایس وي جي ډاکومنټ وایي دا به تاسو کولاو کړئ ها دا شو او دا به تاسو چې دی که نه که تاسو پکې موډیفیکیشن کوئ هغه تاسو پکې کولی شئ ستاسو خوښه ده تاسو به موډیفیکیشن نه پس چینجز پکې سره راوستل هغې نه پس به تاسو راشئ فایل ته سیو ایز به کوئ او دلته به سیو ایز ټایپ تاسو السټریټر وکئ السټریټر چې وکئ نو هغې نه پس به موږ بیا اسانۍ سره افټر افیکټ سره راوړی شو دې له به زه نوم ورکړم او دا سیو کړئ تاسو او دلته به تاسو راشئ او تاسو به اوکې کلیک کړئ پس به موږ راشو خپل افټر افیکټس ته او افټر افیکټس کې به داسې چلو کړو چې ټول ناول به پکې موږ سن راولو او سن چې دی تاسو لږ خټولی هم شئ دونه به ټیکي زما په خیال هغې نه پس دی دا په ترتیب کې نه دي خو جست فار دغه دا السټریشن دپاره زه تاسو ته ښیم دا شو او دې نه پس راغو ارت چې دی دا ویکټر ایمیج موږ سره ډېر زیات غټ دی نو دا به موږ کافي ورکوټی کړو او چې ورکوټی کړو هغې نه پس به دا موږ د دې پوزیشن به موږ چینج کړو دا بیسیکلی یو قسم لا یو سولر سیسټم موږ سیټ کوو لګیا خو ظاهره دا یو څو پلانټس پکې ما راوړل چې تاسو ته السټریشن وکړم د دې چې دا څنګه دا پیرنټ او لینک څنګه کار کوي هغې نه پس به راشو مارس به راوړو ټیک ده نو چې دا تاسو وکړو نو دا به اوس موږ څه کوو چې دلته موږ دا لږ فټ کوو ټیک ده او زه اوس غواړم چې دا ټول چې کوم پلانټس دي د دې پیرنټ چې دی دا سن شي دلته ټیک ده
سو چې موږ سن روټیټ کوو نو دا ټول بور سره روټیټ کیږي او ماغه شانتي نو داسې دی چې دا ټول به تاسو سلیکټ کړئ او یو پک ویپ واخلئ او هغه دلته په سن باندې ډراپ کړئ چې په سن باندې ډراپ کو نو دا ټول که تاسو وګورئ نو دا پیرنټ او لینک کې هغه دا ډراپ ډاون چې دی دا اتوماتیکلی هغه سن سلیکټ شو اوس به څه کوو موږ چې دلته به موږ انیمیشن اوس موږ صرف په سن باندې به لګو خو چونکې هغه پیرنټ او هغه لینک شوی دی د ټولو سره نو اتوماتیکلی به په دې نور باندې هم هغه انیمیشن لګي نو که روټیشن موږ سٹارټ کو دلته 0 کو او 3 سیکنډه پس موږ یا ځه څلور شپږ سیکنډه کا موږ یو روټیشن په فل ولګو او دا به لږ زه د دې دا ټایم لږ کم کومه دونه نو که اوس موږ وګورو که موږ پلی کو دا به څه داسې لګي ټیک شو دغه راغو ها اوس موږ بل دا غواړو چې ظاهره دا کم چې کم پلانټس دي دا په خپل اکسس باندې هم روټیشن کوي نو موږ به دا وکړو چې دا به 1 by 1 به د دوی هوم روټیشن موږ آن کړو زما په خیال هغې د وجې به دا انیمیشن ډېر ښه راشي دا روټیشن دی نو سوري دا به موږ دلته کو روټیشن به موږ آن کو او دا به دلته د سن چې دی دلته سوري یو روټیشن نو موږ به زما په خیال دلته د هغې ډبل کو ٹھیک ده همدغه شان کار به موږ آر دباو کوي نو هغه روټیشن به تاسو ته راشي په هر یو آبجیکټ باندې دا به واپس لاړ شو دا 0 شو دلته دا 2 شو او دلته موږ راشو نو دا به موږ 0 کو هماغه شی آر دباو کوئ نو روټیشن به راشي تاسو یې آن کوئ دلته 0 شولو او چې دې خوا اینډ ته راشي نو تاسو سره به د هغې موږ روټیشن به 2 کو تاسو داسې هم کولی شئ چې دا ټول سلیکټ کړئ او آر دباو کوئ نو هغې صرف هغه روټیشن به تاسو ته راوښکاري ټیک ده ښه نو دا به موږ داسې چلو کړو چې دا به 2 کو دلته او دلته به واپس راشو نو دا به موږ 0 کو هغه به څنګه کوئ تاسو دا سلیکټ کړئ آر دباو کوئ نو ټول هماغه صرف د روټیشن والا هغه آپشن تاسو ته نو راځئ چې اوس یې وګورو اوس چې دا موږ لږ زیات زوم ان کو او دا موږ پلی کو نو دغه شانتي راغوي نه دا پلانټ چې دا سن هم فالو کوي خو دا هم په خپل اکسس باندې هم روټیشن کوي لګیا دي نو دې سره دا ډېر زیات ښایسته انیمیشن جوړیږي که تاسو سره ټول پلانټس وي نو هغې کې به دا سولر سیسټم ډېر زیات ښایسته ښکاري تاسو پکې وروسته ایمیج هم اچولی شئ که ستاسو خوښئ خو هغه ستاسو مرضي چې تاسو انیمیشن څنګه راوستل غواړئ دې کې صرف دې کې دا نه چې صرف روټیشن پکې تاسو لینک کولی شئ دې کې سایز هم لینک کولی شئ پوزیشن هم لینک هر څه لینک شوي دي تاسو چې کوم آپشن تاسو په پیرنټ باندې انیمیټ کوئ هم هغه به په چایلډ باندې هم راځي هغه به هغې سره لینک کیږي که موږ سکیل باندې وکړو دلته سکیل چې دی دونه دی که تاسو مخکې ځئ او لږ یې دلته زیاتول غواړئ هغه هم کولی شئ نو دا تاسو ګورئ اوس هم هغه مطابق به دا نور چې کوم دا چایلډ دا آبجیکټس دي دا به هم هماغه شانتې هغې سره چینج کېږي ځکه چې هغه ټول الریډي لینک شوي دي نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوي او چینل سبسکرایب کړئ چینل لایک کړئ دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ آنلاین ګورئ او انشاءالله په بله ویډیو کې بیا ملاقات کوو تر هغې پورې الله پامان